د افغانستان اسلامي امارات د دوحې په سمندري کانفرنس کې ګډون وکړ. سلام ستړي مشای په مخړې د ایران ټي وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. د افغانستان اسلامي امارات د دوشنبه په ورځ وویل چې د دوحې په نړیوال سمندري دفاعي نندارتون او کانفرنس کې ګډون ډېر مهم دی، ځکه چې غواړي له نړیوالې ټولنې سره اړیکې زیاتې کړي. د قطر په کوربتوب د ډیم ټیکس اتمه غونډه چې د قطر د وسلوالو ځواکونو لخوا تنظیم شوې او د مارچ له څلورمې څخه تر شپږمې پورې دوام کوي، د شپېتو څخه زیاتو هیوادونو رسمي پلاوي به پکې ګډون وکړي. په دغه غونډه کې لږ تر لږه 50 هیوادونو یې د لیدنې لپاره خپلې جنګي بیړۍ حماد بندر ته راوړېدي، سره له دې چې افغانستان په وچه کې راګیر هیواد دی چې سمندري ځواکونه نه لري، خو سکل افغان پلاوی د ګډون کوونکو هیوادونو په ډله کې دی او مرشي دفاع وزیر ملا محمد یعقوب مجاهد کوي چې دا پاوز لوی درسیز محمد پاسهودین پیترت هم ورسره مل دی. د اسلامي امارت دغه پلاوی په دوحه کې په نړیوال سمندري دفاعي نندارتون کې برخه واخیسته او ویل یې چې دا کانفرنس او نندارتون د افغانستان اسلامي امارت او په ځانګړې توګه له نړیوالې ټولنې سره د دوی د ښکېلتیا لپاره خورا مهم دی. په دوحه کې د اسلامي امارت د سیاسي دفتر وایاند او دایمي استازي سهیل شاهین د دوشنبه په ورځ عرب نیوز وویل چې په دې نندارتون کې د افغانستان د اسلامي امارت د پلاوي بلنه په دې معنا ده چې نړۍ د افغانستان په واقعیتونو پوهیږي او مني او غواړي چې له اسلامي امارت سره ښې اړیکې ولري، او زه فکر کوم چې دا د مشارکت د پروسې یوه برخه ده. ټاکل شوې ده چې ملا محمد یعقوب مجاهد او فصیحالدین فطرت به د قطر له لوړ پوړو چارواکو او د نورو هیوادونو له ګډون کوونکو سره هم لیدکته ولري او په بېلابېلو موضوعاتو به خبرې اترې وکړي. په کابل کې د نړیوالو اړیکو کارپوه عبدالواحد واحد وایي که څه هم سمندري امنیت ممکن د طالب چارواکو لپاره د پام وړ نه وي، خو په قطر کې غونډه دا فرصت برابروي چې له نړیوالې ټولنې سره په نورو مسایلو خبرې وکړي.